مصاري كم مصاري؟ مصاري دا مرشكي دنيا دا مرشكي ره؟ آه مدى سي شوه؟ دا دنيا را زيرا را تور زيرا را دا تور زيرا را دا چورا را آه مدى سي؟ دا ويسن دي دا مال گا دا مال گا دا سرکا را سخا دا انگور سرکا سخا سيكشو دا برداشت؟ Thank
Thank you.